د هر انسان دپاره په جنت او جهنم دواړو کې یو ځای وي. هر کله چې انسان پیدا شي نو د دپاره په جنت او جهنم دواړو کې ځای وي. چې انسان کله قبر کې کېښودلی شي دنه درې سوالونه کېږي: من ربک، من دینک، من نبیک. چې کوم انسان دا درې وانه سوالات دا ټیک کړي هغه ته فرشتې راشي، دغه فرشتې لاړ شي نورې فرشتې راشي، هغوی ورته اول نه د جهنم کړکۍ ګولوکي چې دې هغه کړکۍ کې وګوري او جهنم یې دې ویریږي، بیا ورته جنت هغه ګولوکي. فرشتې ورته ووایي چې ستا ځای دا دواړه ستا ځایونه وو، خو تا په دنیا کې ښه عمل وکړو نو ستا دپاره چې کوم دی جنت دی. او بیا دغه شان چې کوم انسان بدعملی دنیا کې ایمان سره ژوند نه تیر کړی، د اسلام مطابق یې ژوند نه تیر کړی، نو هغه چې کله قبر کې کېښودلی شي دنه فرشتې دا درې وړه سوالات وکړي. چې کله دا سوالات دی غلط کړي نورې فرشتې راشي نو هغوی دلته ړومبی جنت وښیي، نو چې دی وګوري دی خو او ډېر ښکلی ځای دی، خوشحاله شي. او چې کله ورته دا کړکۍ بندې شي د جهنم هغه کړکۍ ورته کلو شي او ګرم حرارت ورته راشروع شي نو دغه ټیم کې دی ویریږي. نو ده ته وایي چې ستا دپاره خو دواړه ځایونه وو، ستا لپاره جنت هم و جهنم هم و، خو تا ځان له داسې اعمال تیار کړو په دنیا کې چې د حق اعمالو په ذریعې سره به ته جهنم ته ځې.